د خوب وخت نشته. د پېشمرګه جنگیالي په تیار کې د هغو عملیاتو لپاره تیاری نیسي چې ډېر زر به پیل شي. هدف دا دی چې د تش په نامه د اسلامي دولت یا داعش د خلافت زړه ته ځانونه ورسوي. شاوخوا هغه امریکایي پوځي سلاکاران تر سترګو کیږي چې له پوځي قومندانانو سره یو ځای د جګړې د لیکو په لور په موټرو کې د تګ په حال کې دي، خو هغوی د خپل رول په اړه له خبرو نه ډډه کوي. د مځکني برید له پیل کېدو نه مخکې د متحده ایالاتو په مشرۍ د ائتلاف جنگي الوتکې د داعش پر سنګرونو بمباري کوي. ورپسې د پېشمرګه جنگیالي حرکت کوي، خو د هغوی پرمختګ د هغو توندلارو د مقاومت له امله ورو دی چې په کورونو کې په کیندل شویو تونلونو کې پټ دي. د الف ډله په دغه کور کې پر توندلارو برید کوي. د داعش جنگیالي په کلکه د خپلو سنګرونو دفاع کوي او نه تسلیمیږي. زموږ مخه نیول کیږي چې لا نږدې ولاړ شو. پېشمرګه وایي چې مخکې یې هیڅ خبریال ته د دې اجازه نه ده ورکړې چې له الف ډلې سره یو ځای وي. تر اوسه پورې موږ ته نږدې دوه پېشمرګه جنگیالي وژل شوي دي، شپږ ټپیان شوي دي. داسې معلومیږي چې پېشمرګي تر پخوا اوس ډېرې وسلې دي. هغوی یوازې دې ته اړتیا لري چې په خپلو بریدونو کې هماهنګي رامنځته کړي. هغوی خپلو قوماندانانو ته اړتیا نه لري او ځینې یې په خپل سر عملیات کوي. ښایي د زیاتې مرګ ژوبلې سبب همدا خبره وي. ټانکونه راڅرګند شول، جګړه یې پای ته ورسوله او د داعش لسګونه وسلوال پکې ووژل شول. هغه کورونه یې له منځه یوړل چې توندلارو پکې تونلونه کیندلي وو. هدف دا دی چې بیا ترې نه استفاده ونه شي. دغه کلی د توندلارو له وجود نه پاک شو. له نیکه مرغه نن موږ وکړی شو چې د 200 کیلومترو په ساحې کې لس کلي آزاد کړو. مسل له دې ځای څخه چې موږ پکې ولاړاستو اتلس کیلومتره لرې دی. آزادي د دې په څیر وي، یعنی یو ران شوی کلی. دا معلومه نه ده چې دا به کله بیا جوړ شي او یا کله به یې اوسېدونکي راستانه شي. تا جامین داشنا تلویزیون امریکا غږ.